ډېر خدمات کوي ادارة التعلیم والتربیه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. حاضرینو او سامعینو مسلمانانو ورونو، د الله رب العالمین د مخلوق کې چې په مخ د ځمکه باندې ګرځي، نو یو حدیث کې راځي 4 قسمه انسانان په دنیا کې وخت تیروي. 3 قسمه انسانان دا اهل الخير والطاعت، یعنی زمونږ استاد سي اصطلاح کې به وایو چې دا ښه خلک او دا یو قسم انسان دا اهل الطغیان والشقاوتی، سرکش او بدبختی. او دا 3 قسمه د علماء په اصطلاح باندې دیتا اصحاب النجات وی، د کامیابی خلق. او دا یو قسم دا د هلاکت اصحاب الحلقه چې وتویل کیږي. دا 4 قسمه خلق په مخ د ځمکه باندې ژوند تیروي.
خو دې څلورو قسمه مخلوقاتو کې یو انسان سم دا ټیکټ نشته دی چې زبا دنیا کې یما او سیګم با او نه به مرګي او نه به حسابي او نه به سبا ما سره دې زندګۍ څه تفوس کیږي بلکې هغه شی چې قران کریم سورته هجر کې وته یقیني ویلې ده واعبد ربک حتا یاتیک الیقین چې هغه یقیني مرګ ده دا د دوړ خلق منی دا د کامیابی والا خلق منی او دا د تباہی والا خلق منی لیکن دون اختلاف ده چې کم خلق اصحاب النجات او د کامیابی والا دي نو د هغه د تمدا چې سبا قیامت شته ده د رب العالمین نعمتونه شته ده د الله سره ملاقات شته ده تله د میزان شته ده پل صراط شته ده ځکه الله مؤمنانو ته وی وترجون من الله ما لا يرجون اے مؤمنانو ستاسو خدای الله نه یو امید شته ده نو تاسو څه خپه کیږئ هغه خلق دی خپشي دا غید د خپکان نزړونه وچوي چې دا غید الله سره د امید زین ای دا درې طبقه خلق چې دا کامیاب خلق دي هغه یو هغه خلق دي چې د آسمانی دین زده کوونکي خلق دي طلاب العلم چوتوي متعلمین د کتاب او سنت چوتوي او دا دویم قسم خلق هغه علما خلق دي چې معلمین دي او دا د الله دین د الله د مخلوق ته خي او دا دریم قسم هغه خلق دي چې هغه د متعلمینو او د معلمینو د دې تربیت کوي او د آسماني دعوت خدمت کوي نو دا درې جماعتونه چې یاد الله د دین یادون کی خلق او یاد الله د دین خودون کی خلق او یاد الله د دین خدمت کوون کی خلق دا خلق کامیاب خلق دي الله سبحانه و تعالی دې منګ او تاسو دې درې واړو شعبو د ایمان کې وچلې چې سبا قیامت کې زمون عمل نامه کې لیکلي چې طلاب د قران او د حدیث هم دي استادان د قران او د حدیث هم دي خادمان د قران او د حدیث هم دي الله دې موږ د دین زده کوونکي او د دین خودونکي او د دین خدمت کوونکي وګرځي او څلورم هغه انسان دی چې هغه دین یادایم نه او بل ته د الله دین خیم نه او خدمت هم نه کوي بلکې د دې دین خلاف کوي دا څلورم کس دی چې د الله نبی په ویلي کن عالما او متعلما او خادما یا عالم شه د قران او حدیث استاد شه یا شاګرد د قران او حدیث شه یا د دې ټولو خدمت کوونکې وګرځا ولا تقربا څلورم مکیږي چې تی مخالف شي او بل روایت کې ده ولا تکو امع د ځان نه جوړوا امع هغه انسان ته وي چې نخپل دین یاد یو نه بل ته خي او کڅو کو تپوستي وکي چې لکه دا دین څه شی دی او څه دی او کنه دی نو دا وای انا مع الناس بس خلک چې څه وای زمو سمرګرې منو نو دا الله نبی وای امع جوړېګا یا خادم شه یا عالم شه یا طالب شه ازبه د درې واړو باره کې د سي اجمالی یو څو خبرې وکما ځکه وخم کم ده تاسو ستړي می وي او زمونږ رسته بیانم ده نو اجمالی یو څو خبرې چې الله رب العالمین موږ له د فائدې ذریعہ وګرځي سیده کنورونو د قران او د حدیث د طالب منصب وګورئ دا همنګ او تاسو ته د سي کمزوري خلق کار کیږي موږ یو غزایو د جمعه او طالب ده د الله نبی وای خیرکم
علما او طالبان دې باندې پوهیږي چې دا د اسم تبذیل صيغه ده دا خیرون ځکه اخیرو منه د څه ټکی کې وای د نحو کې او اسم تبذیل په عربی کې هغه لفظ ته وای چې دا غینه دنیا کې غوړه نه وي نو معنا د الله د نبی دا د حدیث چې په ټول دنیا کې هغه خلق غوړه دي تعلم القرآن چې هغه د قرآن شاګردانی متعلمین د قرآن د ټول دنیا کې غوړه دي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ویلي وای دا د قرآن طالبان چې زوینما نو توبا لهم وتوبا لهم وتوبا لهم دیله د خوشحالی دیله خوشحالی ده هم دیله خوشحالی ده عجیب خبره ده ریحان کل قبیلة اغوی خلقان الثياب جدد القلوب ریحان کل قبیله مدارج کې امام ابن قیم صاحب د عبارت راغسته ده د دې طلابو د قرآن کپڑے به کمزوري گاڑی به وسنۍ خوراکونه به کمزوري لیکن د دې زړونه د الله په دین باندې ځوانان دي جدد القلوب او بیا وی ریحان کل قبیله دا د ټولو قبیلو کشمالی او خوشبوئی ده کم علاقه کې کم کلی کې کم کور کې چې کم الک او جنې د قرآن طالبي دا د کور خوشبوئی ده او د الله نبی بویلی ان من اجلال الرب تبارک وتعالى کڅوک د الله لوی منی نو اکرام د شیبه المسلم دا به د سپینی ګری والا مسلمان قدر کوي د مشرانو قدر وکاو زمونږ استاد دا دین دا د عزت او د شفقت دین دی او دیم کڅوک د الله لوی منی وحامل القرآن دا به د قرآن د طالب او د عالم قدر کوي دا د الله لوی نه ده مونږ د الله نوم چې یاد شي مونږ یو جل جلاله نو کده الله تجلیل او جل جلاله لویواله څوک مني نو دا به سپینګری قدر کوي او دا به د قرآن د طالب او د عالم خدمت کوي او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ته سورۃ انعام کې امر کړی دی واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي اگر قرآن او حدیث طالبانو چې سبا او بیګا د الله دین بیانوي د دې سزان کې نه وا ولا تطرد الذين دغربانان طالبان ونشړي ګورا لون صحابي راغله دي عبد الله ابن ام مکتوم سورۃ عبس کې واقعا ده د الله نبی له خپشو ځکه د مشرکین سره خبرې کولې او د تپوسونه کول الله رب العالمین محمد رسول الله له تنبیه ورکي د صحیح تفسیر ده عبس وتولى ان جاءه الاعمى د الله نبی تنگ شوی او تندې راتری وکړو مخه پکېګه دغه روند او دړاندونه څو ګیله کوي او به وی دا هغه سړی دی یخشا چې د الله نه یریږي او دا هغه سړی دی چې پند اخلي د قرآن طالب کې دا خسته صفاتونه دي زمورونو ډیره لوی خوشحالي د هغه مور او پلار ده چې دا هغه بچی د قرآن طالبي د هغه بچی د قرآن حافظي د هغه بچی د قرآن کریم او د احادیث د رسول الله عالمي د ډیره خوشحالۍ نه د پلار او مور دي خاورې په خپل سر باندې راواچي او دی وای رب العالمین تعالی ډیر زیات خیر دی الہ العالمین چې تا دا خیر الله مال راک سورۃ یونس کې الله سبحانه و تعالی یو عام اعلان په یا ایها الناس کړی دی علما پویږي دې ته خطاب عامه وي او الله چې چرته خطاب عامه ذکر کی نو الته عموم د حکم مرادي الله وی یو د الله فضل راغله دی چې قرآن دی او د الله رحمت دی چې د محمد رسول الله سنت دی قتاده ابن دعامه السدوسی یو مفسر دی هغه دا معنی کوي او به رب العالمین وی قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون دا د الله دین چې قرآن دی دا د محمد رسول الله حدیث چې دی هم په دې خوشاله شي علما وی امر چې مجرد د قرائنو نه وجوبي معنی ده معنی دا چې په قرآن او حدیث خوشاله دل دا د فرض دی لکه مونږ چې څنګه فرض دی
ابراهیم نخعی دی غالبا امام ابن کثیر دغه آیات کې دغه یو قول راوړی دی چې هغه طالب د قرآن هغه عالم د قرآن چې الله ته قرآن وښوده او بیا مخلوق ته شکایت کوي یاره وږی ما او څه وکم او داسې شوم او هغسې شوم خلکو وخوړل او زه پاتې شوم وایي کتب الله الفقر بین عینیه الی یوم القیامه الله به د قیامته پورې د ده د سترګو منځ کې ذلت او فقر ولیکي زما ورونو کوم پلارانه چې د هغوی بچي قرآن یادوي الله ته په سجده پرېوځئ د الله شکریه ادا کوي الله ته د خوشحالۍ نه وجاړئ د الله بندګانو الحمدلله ثم الحمدلله زموږ معاشره کې د قرآن درسونه شته دي داسې خلک شته دي چې د هغو بچي په شرابخانو کې شرابونه تقسیموي داسې خلک شته دي چې د هغوی بچي د خنزیرانو غوښې پخوي په هوټلو کې او په خلکو باندې خوري او داسې خلک هم شته دی چې د هغوی بچي سار راپاڅېږي او د ماښام پورې سپي لوبوي او داسې خلک هم شته چې د هغوی بچي د سار نه د ماښام پورې دا د خلکو نه غلاګانې کوي پوډر څکي چرسونه څکي لیوني او سروالي بروالي ګرځي د قرآن د طالبانو پلارانو میندو د الله د غرونو عمره شکر ادا کوي الله شکر دی چې د دې قهر نه د رب العالمین خلاص کړي وو داسې خلک هم شته دی بچي دي ټوله ورځ ټوپک ګرځئ څه پسې ګرځئ دا خپل پلار که مې چېرته پیدا که زه یې پرې ولمه تاسې خو اخبارونه ګورئ ورځ په ورځ پلاني نن زوی راپاڅېده پلار یې ویشته مور یې ویشته بل یې ویشته بله دا ولې د دې اصل علت دا دی چې دین نشته دی قرآن نشته دی چې د سړي وړوکی د ګل په شان بچي او هغه ته شروع شي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه او د ده پلار او مور په دې خوشحاله نشي زما د په رب العالمین قسم که د پلار او مور کې ایمانی دا بهسې کدوان دي ګرځي به دا بېایمانه پلار او مور دی به ځکه الله ویلی دي په دې باندې به څه کوئ خوشحالي به کوئ او دا ډېره اوږده ناشنا موضوع ده چې شریعت کې د طالب د قرآن الله څه څونه شان دی حدیث کې راځي ملائکو ته وزرې خورئ الله اکبر ما او تا ته څوک د پلاستیک چټایي نه اچوي او د قرآن طالب ته ملک وزر ږدي وان الملائکة لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم د قرآن د طالب د خوشحالولو دپاره ملائکو ته وایي زما په وزرو باندې خپې کېده احد کې شهیدان ډېر شوي وو قبرونه کې نستلم ډېر ګران وو صحابه زخمیان وو یا رسول الله څه وکړو محمد رسول الله ته وایي تاسې دوه او درې په یو قبر کې ښخ کړئ قبر تیار شو یا رسول الله قبلې ته کوم یو مخکې کو د الله نبي ته نه وایي چې تاسې وګورئ چې د چا ښایسته شکل یې هغه مخکې کوي څوک د مالداره بچی هغه مخکې کوي نه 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 د عزت شی خو معلومي که نه د الله نبي ته وایي اکثرهم اخذا للقرآن چې چاته قرآن ډېر یاد دي د لحد کې د عزت طرف ته دا ور مخکې کوي وقرآن څونه د عزت کتاب چې په لحد کې هم سړي له عزت ورکې ماشاء الله بیا ملائک تپوس د مړي نه کوي رب دې څه دی دی وی الله دین دې څه دی اسلام نبی دې څه دی محمد رسول الله څلورم تپوس ته کوي دا جوابونه تا ته چا وښودل جواب دتا چا وښوده دلته خو نه استاد شته نه کتاب شته نه بل څه شته دا جوابونه تا ته چا وښودل دا د قرآن طالب ورته وایي قرأت کتاب الله وآمنت به ما قرآن کریم دنیا کې لوستلی او د ایمان څخه د قرآن راغلی ما هغه جوابونه الله سبحانه وتعالی ما ته وښودل یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاة الدنیا د سورة ابراهیم د آیات مقصد هم دغه دی پلار او مور ته تاج ور په سر کیږي
ملغللې پکې دي او داسې رڼا کوي لکه د دنیا نور چې یو کمره کې را بند کړي. نو ستاسې څه خیال دی چې د پلار او د مورې دا خیر قدري؟ د الله نبي وایي فما ظنکم بالذي عمل بهذا، هغه د قرآن طالب او عالم چې په قرآن ځان ستړی کړی دی، ستاسې څه خیال دی چې د هغه به څونه شان او منصبي؟ خبره مانه اوږدېږي خو په دې ځای به خبره اکتفا وکړو. الحمدلله چې من کې د قرآن یادونکي او د قرآن ښودونکي خلک هم شته دی. زما ورونی داسې جوماتونه شته دی، د مشرانو به لیدلي، قسم په الله چې سپی او پیشوګان پکې بچي راوړي او څوک پکې د اذان نه وي. داسې خلک هم لیدل شوي دي چې ژوندو ته پرېوځي چې ما له جنازه وکړه، بیا به څوک نه وي او زما به د جنازې څوک نه وي او زما بدن بې سوره شوی دی. الحمدلله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. که الله هدایت نه وی کړی دې ځای ته نه وی رسولي، موږ او تاسې یو چېرته او قرآن چېرته. شکر دی ورونی چې دا د قرآن طالبي دا په پیسو باندې نه خرڅېږي. که زما دې په رب قسمي که موږ دا د غریبانان بچي چا د جومات په 15مه کوڅه هم نه پرېښودو، پرېښي به وې؟ څوک پرېږدي به؟ نه. ورشئ که دا غټې غټې هوټلې دي او دا خلک دا ودونه کوي، زه غریب سړي بچی خو دې ورشي هغې له به دونه کارډ ورکړې، بیا به ورته خپل تعارف کې، نو بیا به د ډوډۍ ته پرېږدي. نو چې ډوډۍ ته یې نه پرېښودو نو دونه د عزت کتاب ته به یې موږ پرېښودو. دې وجې نه بعضې سلفو به ویلې وایي زموږ دې په الله قسمي که د بادشاهانو بچي په دې خوند پوه شو چې قرآن او حدیث کې څونه خوند دی، لجادلونا ولقاتلونا بالسیوف، والله چې په تورم وایي او بیا هم دې قرآن او حدیث ته نه پرېږدي. زما غریبه وروره الله څونه احسان په ما او تا وکړه. سکول کې باندې پیسونه دي، جومات کې پیس هم نشته دونه، که یې هم ځه پیسې. الحمدلله الحمدلله که موږ دین یادولی او دین ښودونکي خلک نه وی او که دین ښودونکي خلک وی او دین اورېدونکي خلک نه وی، د الله ډېره شکریه ده. الله دې موږ نه خوشحاله شي دې باندې. طالب د قرآن دا د ډېر اوچت شان والا دی او بس نور به څه وویو، خو دا یوه خبره ذهن کې کیا نه وي، دا کم کتاب چې دی وایي دا د چا کتاب دی؟ لږې خولې پرې وخوځوئ که نه. الحمدلله الله الحمدلله. موږ خو دې دنیا کې لیدلي دي چې چېرته د یو ګورنر، دا ګورنران نه وي چې د دې یو ډریوري یا یو ډوډۍ چې وله پخوي اشپزي او په دویمه دریم تعبیر به ویو دا د کوڅو دا واڼۍ چې وله صفا کوي چوړی ورته وایي که څه ورته وایي، نو چې دغه یي نو د هغې خلک څونه قدر کوي. هلکه د سیب چوړی دی ګوره، دی خو مردار خو نسبت یې ډېر ښه ځای ته وله دی وایي. نو چې چوړي له د سیب په نوم دونه عزت ورکېدی شي، نو چې دا کتاب د الله دی او دا طالب د الله د کتاب دی، نو ستا څه خیال دی؟ د دې به د الله څه قدر یو که نه یې تاسې ووایئ ای به که نه؟ ستا سپی دی حاجي صاحب او د کور مخې ته دی او یو چا په ګټه ویشته سړی پرېږدي بې ته، والله که چا کې غیرت دي په سپي باندې ځان وژني. ډېر مرګونه په سپو پیشوګانو باندې شوي دي. د عربو حرب بسوس چې 140 سره مړي پکې شوي وو، د یو پیشو د ګزار په سر باندې دا جنګ شوی و. نو چې سړی په خپل سپي خفه کېږي، نو د الله د دې ښایسته کتاب دا ښایسته شاګردان او علما تاسې په ایمان ووایئ په دې به الله نه خفه کېږي. قرآن دا تاریخ وګورئ، د الله د دین داعي نوح راغلی او خلک یې خلاف وکړه، الله د یو نوح د وجې نه ټول قوم تباه کړه، د یو شعیب د وجې نه ټول قوم الله تباه کړه، د یو لوط د وجې نه ټول قوم الله تباه کړه. دا ولې؟ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا. الله وایي د رسولانو او د مؤمنانو زه مدد کوم، خو الله کله به امتحان کوي. کله چې سړی د قرآن طالب شي نو دې نه به عالم جوړېږي، نو خلک وایي چې څه بوټی دی وکړه قسې میوه کوي به. نو بنیاد تا دا و چې څنګه ایښودل شوی، نو د قرآن د عالم
من ټول واړه طالبان یو، الله دې موږ د قرآن علما وګرځوي، الله دې زموږ علمونه ډېر کړي. د دې قدر دونه دی. یو حدیث کې راځي، منذري دا روایت راوړی دی چې ان الله وملائکته واهل السماوات، الله سبحانه وتعالى او ملائکه او د اسمانونو ملائکه، واهل الارض او زمکه کې نیکان خلق یا حشرات، حتى الطيور في الهواء وحتى الحيتان في امواج البحر، تر دې چې مرغان په هوا کې او د دریابونو په چپو کې میان کبان چوتوي، ليصلون على معلم الناس الخير، څوک چې د الله دین خلکو ته ښيي د هغه دپاره دعاګانې کوي. سورة حامیم مومن کې 5 مضامین چې الله د توحید ذکر کوي، یو پکې دا دی چې فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم. الله ستا دین ښيي، الله د جهنم نه بچ کړي. یا الله نو دا خو چې د دین له راغلی و، پلار او مور را ایستلی و، نو الله وی ومن صلح من آبائهم، زغه پلاران هم جنت ته بوزه. یا الله نو دا خو ښځې را لېږلی و چې لاړ شه ته قرآن وویوه، وازواجهم، الله وی دا ښځې مو څه جنت ته وروله چې ورځي. یا الله د دوی بچي ورته ویلي و دادا ته قرآن ویوه او موږ به کار کوو، الله وی وذریاتهم، دا بچي هم جنت ته ورغورځوئ. الله دا خوشحالي زموږ او ستاسې نصیب کړي. موږ د الله د قرآن استادان او د قرآن شاګردان وګرځوي. یادو به کنه د خیر سره دا عذر چاته نشته دی. زمونږ د مشران وایي زمونږ جبې پیړې شوي دي. نو جبې پیړې شوي دي خو اپریشن ولوکه زیاتي غوښه دې وغورځوه که نه، چا باندې دانه زیاتي غوښه راوغېږي لرې کوي. او زه کله اکثر ته وایم دا څنګه جبه ده؟ دی خو یو ورځ د چرګ پوټی راونه غورځو چې جبه پیړه ده او د مرۍ سوري کې کته نه ځي. عجیب خبره ده، غوښې ته خو شینه زمری ده دا جبه، او چې د قرآن د قال الله ټکی نو جبه پیړه ده. انا لله و انا الیه راجعون. دا اکثر عذر کوي. د الله نبی وی والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له اجران. هغه بوډا، هغه سپینګیری، هغه ځوان چې قرآن کریم وای او یادیږي نه او دکیب کې وای، کله مخکې ځي او کله وروسته ځي، نو د ده ډبل ثوابونه دي. یو د قرآن طالب دی او دویم تکلیف یې ډېر وکړه. نو چې د چا نه یادیږي نو ستاسې خو دوه ګټې دي. نو سپینګیرو راځئ دا قصو کې د حلقه کې کښېنئ. زما نه یقین نه کېږي د پېښور کې د سپینګیرو حلقه چېرته وي. زه دا تاریخ خو جوړ کړئ اسلام کې که نه کوبې که نه د خیره سره دې کې څه شرم دی؟ اوس دې ځای کې ناست یم وږی یم، ما یو ماشوم ډوډۍ راوړه او زه ورته څنګه ووایم چې دغه دی ده چې ته وړوکی ستا لاسه ډوډۍ نه خورم. زه خو وږی یم، نو وږي سړي خو ډوډۍ پکار ده. موږ او تاسې د الله د دین نه وږي یو، او لن یشبع المؤمن من خیر یسمعو، مؤمن به د الله د دین نه نه مړېږي. راځه چې دا د سپینګیرو حلقه د قاري صاحب څخه جوړه کړو. قاري صاحب سبق به ویو ته د خیره کړه انشاءالله. دا ټول تیار دي انشاءالله. پټۍ سپاره شروع کوي، دا قاعده. دویمه سپاره وویوئ، اوله وویوئ، ترجمه وکئ، نو مرګ به راشي. مرګ نه خو تلی نه شو. نو که الله راته وایي چې دا ږیره دې څه کې سپینه کړې، الله چې راتلم سپاره مې هلته اوس هم پرته ده، الله دې سپارې ته ناست ومه که نه، نو جواب به هم خولې له راشي. دا به زمونږ استاد یو لیسن شي. د بار ځای کې یو پولیس چا سه یو تمانچه ونیوله او د هغې سره لیسن شته دی خو یو څو ورځې پرې اوښتې دي. نو دونه یې ورته شوی دی چې لیسن دی خو ګزاره وکوئ به زه خو نه وی که، خو چې دا هېڅ شی هم اوسه نه وي نو هغه ګاډي ترته او ټروپک ته اخلي به. نو داسې نه چې بې لیسنه د الله مخې له ورشو. الله وایي څه هم کوله، موږ ویره موږ هم نه پوهېږو چې څه هم کول. الله هم دې د دې حال نه وساتي. ښه موږ به ټول د قرآن طالبان او عالمان جوړېږو. دریمه خبره ورونو چې دا موږ او تاسو ټولو پورې ډېره متعلق ده، هغه دا ده چې موږ به خدمتو کتاب الله جوړېږو. د الله د کتاب خدمت به کوو. څنګه به کوو؟ جوماتونه به جوړوو، مدرسې به جوړوو، لارې به جوړوو، غریبانانو سره به احسان کوو، مسکینانو یتیمانانو کونډو سره به احسان کوو. دا پیسې موږ له الله را کړي دي او موږ بیا د الله په بندګانو باندې څه کوو؟ خرج کوو. به داسې به وي که نه؟ ولې ورونو؟
دا مال منګ او تاسو له چا راکړی دی؟ الله رب العالمین. نو مال د چا شو؟ د الله. نو چې تاله یو څوک یو شی درکړي او درته ووایي چې دا زما په دې کار کې ولګوه او ته نه لګې، نو هغې ته موږ غل ویو. نو داسې نه چې سبا د الله مخې ته په دې خپل مال باندې موږ غله ثابت شو. مدارس پې جوړ کړئ، جوماتونه پې جوړ کړئ، چل به یاد کو که نه زموږ مشر څوک دی دین کې؟ خبره تاسو نه اکثر تپوس کوم، وایم چې رانه اوده نه شئ، یو لږ وخت چې نه خوب کې تیر نه شي. زمونږ د دین اسلام مشر دا څوک دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. داسې ناشنا پیغمبر و، خپله ماشاءالله د سخا سم یو بحر و. یو سړی ورله راغی وایي لږ څه راله راکړه، غریب یم ما تعالی خو چې راشي ورو ته مخ واړو، بل طرف ته دا تخرګونه وګرو. نو کله جب کې یو 10 روپۍ پرتې یاره ماتې نه شم، چې دی نه ماتې کې بیا به څه شی جوړ شي. ای د محمد رسول الله امتیانو د خپل پیغمبر نه چل یاد کوي. سړی ورله راغی وایي ما له غریب یم څه راکړه، هغې ویل رښتیا غریب یې وایي دا یو غر دې طرف ته، مسلم کې حدیث دی، صحیح روایت دی، اسی قیل او قلنام نه دي، دا یو غر دې سیټ ته او دا بل دې سیټ ته، د دې دواړو غرونو منځ کې په زرګونو رمې د ګړو دي او دا ټولې واخله او ځه. الله چې سید الانبیا ګرځوي او بیت المقدس کې په پیغمبرانو له امامتي کوي، خو ده کې څه کمالات پراته وي که نه؟ دا سړی سې غلی شي که ما څه ګپ وایي ګپ نه شه ورشه را ګړې بوځه. راغې وروره درې څلور سره ګړې را روانې کړي دي، ما بین الجبلین به څونه ګړې وي. قوم ورته وایي دا دې د کوم ځای نه راوستې؟ ورته وایي خلکه زه ته نور څه نه ویم، خو یا قوم اسلمو، اسلام راوړئ. اسلام ولې؟ د دې اسلام په مشرۍ کې یو سړی دی. سړی څوک دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. صفت یې دا دی ان محمدا یعطي عطاء ما یخاف الفقر. دونه خیراتونه ورکوي چې د غریبۍ نه هم نه یریږي. هغه ټول قوم راغی محمد رسول الله ته وایي اشهد انک رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله. نو ته سخا وکړه، بیا د سخا که قومونو اسلام رانوړ نو ته بیا وینې. ابوبکر دی، کله چې ابوبکر مسلمان شو وایي ما سره 40 زره درهمه وي. 40 زره درهمه ډېره لویه سرمایه ده، د سپینو روپو ته وایي. د الله نبي علیه السلام لرالم یا رسول الله کوم عمل ښه دی؟ وایي د الله لار کې انفاق. محمد رسول الله دا ټولې در واخله. نبی علیه السلام هجرت کوي، وخې ته ضرورت دی. یا رسول الله 2 وخې مې دا یوه به زما او دا یوه فی سبیل الله ستا. تبوک له چانده کېده. ابوبکر رضی الله عنه چانده راوړه. د چاندې جوماتونو او مدارسو له د اسلامي حکم دی، دا زه وایم وروسته انشاءالله. عمر وایي ما کور کې فیصله وکړه چې زه به نن د دغه نه مخکې کېږم، ابوبکر نه. بس چې کوم کار راځي ابوبکر ما نه مخکې، یاره نن دا نمبر زه د ابوبکر نه وړم. کور کې مې ډېرې روپۍ جمع کړې وې، په دې من مې نیمې کړې او جب کې مې کېښودې. سم خوشحاله یم چې راځه چې د دې ابوبکر نه خو نن مخکې شم. ابوبکر نه مخکې کېدل ډېر ګران کار دی، ډېر ګران. صحابه وایي دله الله داسې ایمان ورکړی که د ټولو صحابو ایمان په یو تله کې واچل شي او د ابوبکر په بل طرف، د ابوبکر هغه دروند دی. عمر چانده پیش کړه، خو څه بېشماره چاندې راوړه. نمبر راته ټولو چاندې مطالبه ختمه شو. محمد رسول الله عمر ته وایي ته خو ډېر روپۍ راوړې، کور کې دې څونه پرېښود؟ نو عمر رضی الله عنه ته وایي ما دا نیم الله له ورکو، دا نیم مې بچو ته پرېښوده. رسول الله علیه وسلم ورته وایي دا دې الله قبول کا او په دې نورو کې د الله برکت واچوي. ته راشه ابوبکر تا څه راوړه؟ وایي یا رسول الله چې څه وخو را مې وړو، نو څه کې به څه پرېږدې بې؟ وای کور کې دې څه پرېښود؟ وای ترکت حب الله و حب رسولی، صرف د الله او د محمد رسول الله محبت مې پرېښی دی. عمر وای ما تندي له ټس ورکه چې د خطاب بچی والله که ته د ابوبکر نه مخکې شي. ابوبکر کې اخلاص و. یو غریب صحابي دی،
بلال حبشي رضی الله عنه ماشاءالله ټولې پیژني غالبا هر دویم دریم کور کې بلال شته دی قرباني ورکړې ده ډېره. بلال ته نبی علیہ السلام ویلي وای څه خیراتونه ورکوه او ته یا رسول الله زه څه ورکم ما څه لږې روپۍ دي نو چې دا ورکم بیا به زه څه کومه. د الله نبی داسې ناشنا تربیه د صحابه کوي ورته وایي انفق بلالا ولا تخش من ذي العرش اقلالا. بلاله دا د الله په نوم ورکه او د دې نه مه یېرېږه چې د عرش مالک به تا څه کي غریب کي. ښځه و عایشه او خینه و اسما د ابوبکر لور. اسما ته نبی علیہ السلام وی لا توعی اسما دې لوخو کې دا روپۍ مه تړه لا تحصي ډېرې شمارم. دا بعضې بوډیګان او بوډاګان او دا بعضې ښځې د دې ټوله ورځ دا کاري 200 روپۍ به اوسئ خو ورځ کې 400 ځل شماري کشه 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 کشه. پیغمبر وایي روپۍ به ډېر شمارئ نو دې کې ډېرې پیدې دي او لویه پیدې دا ده د جب کې دې روپۍ دي که نه او تا ته پته نشته دی شمارې نه نو که 11-12 د نه ورکې شو یم څه پروا به دې نه ځکه خبر به تې نه او که د نه ورکې شي او شمارلي دي نو 4 حصې دماغ به دې لیوني بیا به مونځ کې مې چې الله هغه روپۍ به په کم ګوډ پرتي الله واڼۍ کې به یو که د چا جب کې به نو اسما ته نبي علیه السلام وایي لا تحصي ډېرې به پیسې شمارې نه لا توعي ډېرې به لوښي کې نه بندې لا توکي ډېر به د بټوې خولم نه تړې فیوعی الله فیحصی الله فیوکی الله علیک الله به بند کی به برکت به کی الله. محمد رسول الله به داسې تربیه کوله. آیات نازل شو الله به ستاسې جنت ته ځئ چې بهتر مال خرج کوي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ابو طلحه راغی یا رسول الله زما خو نور څه نشته دی دا مخامخ دا باغ مې دی د الله نبی دا والا. رسول الله علیه وسلم دعا ورته وکړه ابو طلحه الله دې له دا مال قبول کړي. عمر رضی الله عنه راغی یا رسول الله خیبر کې زما ډېره بهترینه ځمکه ده رسول الله وایي چې ښه مال راکړه دا ښه مال دی الله له ورکړه یا الله تی قبول کی. زید ابن حارثه وی یا رسول الله د اسمان نه لاندې او د ځمکې نه باندې زما یو اسما ته ډېر ګران دی چې هغې ته سبل نوم وایي. یا رسول الله دا خو واله چې دا د الله د حکم یې څه پوره شي. عبدالرحمن ابن عوف 4,000 درهم راوړه. بل صحابي عاصم و هغه چې دا خبره راووته چې الله مال غواړي راغی کور کې وایي څه به نه وي وایي څه به نشته. ښځې او بچو ته وایي تاسې لږ ګوده شئ زه به بار وځم که الله د شپې لږه مزدوري راکړي. الله مال غواړي الله له اوس مال ورکول پکار دي. راووته یو انصاري صحابي باغ اوبه کوي ملګری هغه وایي څه وایي ته به ستړی یې او ما له مزدوري راکړه زه به له ساره پورې دا کجورې اوبه کړم څه به راله راکړې زه به له 2 ساعه درکړم 2 اوږې به درکړم زه قربان ته کور ته لاړ شه زه به له دا اوبه کوم. ټوله شپه مسکین اوبه وکړې چې رال کور کې بچي وږي و پلاره څه وخورو هغه دا نیمې تاسې وخورئ او دا نیمې راواغستې محمد رسول الله له راغی. یا رسول الله الله مال غواړي دقه مې وس دی رب العالمین. دا خلک چې الله کمال ته رسولي وو که دې کې څه عجیب دغه و دا آیات چې کله نازل شو من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا داسې خلک په کار دي چې هغه الله له قرض ورکړي خو ښایسته قرض ښایسته قرض دی چې ریاب کې نه وي. مولوي صاحب مخکې حدیث د بخاري ویو د ابوهریره رضی الله عنه روایت دی چې 2 کسان به الله د عرش د سوري لاندې کړي. یو هغه دی چې په ښي لاس پیسې ورکړي او ګس لاس او چپ لاس ته پته ونه لګي. دا خبره یې وکړه دا صحابي دی ابو الدحداح الانصاري رضی الله عنه. ابو الدحداح الانصاري دا ډېره ناشنا واقع ده. زه کله چې دا حدیث ویم قسم په الله د خپل ایمان نه زمونږ داسې کله چې زړه تور شي دا زمونږ څنګه ایمان دی له چا ورته ډېرې مسالې هم نه دي کړي خو دا یو آیات یې واورېد چې الله وایي داسې ځوانان په کار دي چې الله له قرض ورکړي. دا راغی یا رسول الله ان الله اراد ان يقرض مني الله مانه قرض غوښتی دی نو الله ته خو زما معلوم دی ما خو نور څه نشته دی. مسجد نبوي ته مخامخ په مدینه کې زما باغ دی
څونه باغ دی 400 د کجورو ونې پکې ولاړ دي محمد رسول الله دا مال مې الله له ورکو بس الله دې راله اخرت کې د دې عوضونه بدلې راکړي نبی علیہ السلام ته ویل ښه کار دی وکړه الله دې له قبول کړي نو کله زمونږ استاد پلار خیرات وکړي تر خیرات وکړي مشروري وکړي نو کور کې ته ښځه د ځان نه سپی جوړه کړي بچي ته نیغ د کودرو په شانه غاج الله خو وایي چې ښځې او بچي فتنه ده که نه هغه دقه وخت کې خو الله چې څنګه صحابه پیدا کړي وو که نه الله ښځې او بچي مولور کړي وو دا ابودحداه راغی د دغه ته باغ ته نه ورنوځي یو کمره پکې وه یوه پکې دا وه یو دوه درې بچي وو او بعضو روایاتو کې د یوه ګډه موسه وه ښځې ته د بار نه اواز وکړ ام دهداه او ته وایي لبیک ابا دهداه ابودحداه څه دي وایي د دې باغ نه دا بچي او دا مال را وباسه هغه ویل ولې وایي دا مې خرڅ کړ نو هغه ته ویل موږ به څه کوو چې تا دا خرڅوو زموږ خو نه سوری شته او نه ستوری شته موږ به څه کوو نو دا خاوند یې ورته اواز کوي وایي الله رانه قرض وغوښته او ایسته مې الله له ورکړه قرض چا وغوښته الله سبحانه وتعالی او ما قرض الله له ورکړه نو که دا زمونږ استاد ښځې په مخ بیا راایښې وې یا تباه شي یا لیونې یو ورځ ستا به دماغو کار نه یې کړی هغه مولوي صاحب له ورشه چې دا خو مازغې خراب دي ماشاء الله د الله د نبي تربیت چې څنګه سړو یې کړی نو د ښځو هم دقسې تربیت محمد رسول الله کړی و نو دا ښځه ورته وایي بخن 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 لکه یا ابا الدرداء ډېره خوشحالي ده ډېره خوشحالي ده ډېره خوشحالي ده ابودرداء تا خو زموږ کور ته خوشحالي راوسته ذاک مال رابح دا خو ډېر د ګټې تجارت دی وکړه ښځې بچي رالي او خپل مال را روانوي او د باغ نه بار راوځي محمد رسول الله دا واله که غریبانان له ورکې او کار څه کې د الله نبی ځکه وایي یا به د دین طالب شي او یا به د دین عالم شي او یا به د دین خادم ګرځي دا روپۍ موږ له الله راکړي دي سبا به موږ د خاورو کې یو او دا روپۍ به بار د خلکو د جبونو کې ګرځي عبدالله مبارک یو قبر باندې تېرېده مقبره باندې لکه موږ چې بار وځو موږ خو کې بازارونه جوړ کړو موږ سره مقبرو څه قدر دی نو عبدالله مبارک دې مړو ته وکتل نو ویې ژړلې نو چا ورته ویل ولې دې وژړل وایي سلام علی اهل القبور الدوارس کانهم لم یجلسوا فی المجالس دې زړو قبرونو ته چې ګورم زما ذهن کې دا دی چې دی به د دنیا چېرته په یو مجلس کې نه یې کېناستلي او داسې خړ خړ قبرونه دي ولم یشربوا من بارد الماء شربة ولم یاکلوا من کل رطب ویابس ګویا کې نه اوبه څښلي دي او نه څه لوند او نه وچ خوراک یې کړی دی په تاثیر سلامي زما ورونو دا حالت زما او ستا هم دی ګوره د الله نبي وایي هغه مال دی ما اکلته چې دې وخوړ په اپنې ته ختم دی وما البسته چې کپړې دې ته واغوستې جوړې کړې او په ابلې ته زړې دې کړې وما انفقت فازدخرت او چې کوم دې خرج کړې او د الله دپاره دې ورکړې دقه ستا مال نور خو ته یو دغه وې د مزدور یو ته ناست د بعضې اثارو کې راځي وایي کله چې یو سړی د ځمکې پټي په خوا تېرېږي او وایي چې ډېره ښایسته ځمکه مې ده دا زما ځمکه ده وایي ځمکه وخاندي چې د قمه قلزیه ستا نیکه م ویل دا زما ده خو هغه ما ځان د څوکیدار نیولی و پلار دې په دې تمه زما به کول څه شو او نن ته په دې مزدورۍ سبا به ما د قیامت پورې مزدوران کړي وایي زما وروڼو دا زموږ مالونه دي راځئ چې موږ او تاسې په ځان له جنت وګټو جيش العسره د تبوک غزا تیارېدله رسول الله وایي من یجهز جيش العسره دا جهاد به څوک تیار کی عثمان پاڅېد زر روخانې سره د کتو د بارون نه دا دی الله وایي زمانه مسجد نبوي تنګ شو من یشتری بقعة آل فلان دا د پلاني ځمکه د څوک دیوالي چې جومات صدقه شي شریک شي جومات تنګ شوی دی عثمان ویل محمد رسول الله زه به دا وکړم بیر رومه د یهودو لاس کې من یشتری بیر رومه ویجعل دلوه فی دلاء المسلمین دا به د مسلمان اختیار کې څوک 15,000 درهم دي عثمان وایي زه کوم
نن امقه روپۍ دي خو عثمان نشته دی عثمانان به ډېرې من کې خو زړه د عثمان نشته دی کله د عثمان څه لس زړونه نه وو او نه لس سترګې وې همدقه یو شی و نن زما ورونو موږ هسې کله سوچ کوو د جومات یو معمولي بیل راشي بیل موږ ورته ټوخي کوو چې الله دا به څه کېږي او ګورو چې دا سړی ماته ونه ګوري او په هغه طرف ته تېرېږو ابو زید وایي د مقامات کې یو شعر ویلی دی تبا له من خادع ممازق اصفر دی وجهین کالمنافق الله دې وایي د دې روپۍ دا د منافق په شانه دا دوه مخه ورکي نن د یو څه یو سبا د بل څه یو ټول یې ګډوډ کړي دي زما ورونو موږ او تاسې به دا مالونه موږ له چا راکړي دي الله رب العالمین په دې باندې به موږ څه کوو الله به پې خوشحاله وو د قاري صاحب ما ته مخکې یو څو میاشتې یوه خبره کړې وه دا خبره مې په دې وخت په دا راته الله را یاده کړه وایي موږ لږ ځای اخیستی دی او دې له څه پکار دی ما ته الله ګواه دی مخامخ ما ته وخندلې ما ویل ستا په دې 400-500 شاګردانو کې دونه څوک نشي تالی د یو 3 مرلوزې روپۍ خلاصي کړي وایي الله به زړه کې ورته نه یې اچلي نو زه ته په رب قسم کوم زما دې په الله قسمي که زما وس کې دی که ستاسې روپۍ ما نه دې ځای کې لګېدلې وې خو لا یکلف الله نفسا الا وسعها کوشش دا وکړئ چې موږ لاړ کور ته نه یو رسېدلي او د قاري صاحب ټلیفون وکړي چې روپۍ الله خلاصې کړې دې ناستو کې موږ څه داسې ملګري الحمدلله د هر سړي داسې استطاعت شته که چا ویل چې دا مخامخ کور د څولېخ طلاقو دی خو زه په یو کم څولېخ خرڅوم هر یو اخلي نو که سبا قیامت کې راپاڅي ووایو الله دې به پیسو باندې بچو له ځای اخیستی و رب العالمین دې باندې ښځې له کوټه اخیستې وه الله دې باندې دکان جوړ کړی و یا الله دې یو باندې ستا قرآن له ځای اخیستی و او چې موږ مثلا 10 لک روپۍ او 10 کسان 1 لک روپۍ ورکوي چې نه دی او چې الله چاله پیسې ورکړي او په یو تن اخلاص کړي نو دا خو ډېر د نیکبخته بچی دی ما ته یمین غموس وکړه چې زما دې د رب العالمین په ذات قسمي که زما وس وی که ما 1 روپۍ تاسې ته پرېښې وی دې کې مه دا علماو دا قارن دا مه ذلیله کوئ چې خلکو ته لاسونه یې نیولي چې څه راکوي چې د چا نه دې څه وغوښتل هغه ته سبا ته دین نشي بیانولی نو دی به جومات کې قرآن وایي دین به بیانوي حدیث به دغه کوي او موږ او تاسې به دا نور خدمت ولا کوو که امید خیره څه کړه الله دې وکړي چې دې معجز دا د نن ورځ کې الله ولله مشکل ختم کړي تاسې هر یو ځان څه سوچ وکړئ او د قبر دا لحد را مخې ته کوي او دا مال د الله امانت دی او د صحابو دا قصې انشاءالله الله سبحانه وتعالی به زموږ استاد دې باندې ایمان جوړ کړي الله دې دا اداره کامیابه ولري او دوی چې څونه د دین کار کوي الله رب العالمین دې ولله د دنیا او د آخرت ذریعه وګرځوي الله دې دې ثوابونو کې زموږ او ستاسې نصیب وڅه وکړي موږ دې الله د قرآن طالبان هم وګرځوي علما هم دې وګرځوي خادمان هم دې وګرځوي او څلورمه جنبه کې دې الله موږ نه ورارتوي چې هغې ته د الله د دین خلاف کوونکي وایي داسې نه چې هلاک او تباه شو الله هم دې د هلاکت نه وساتي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين جزاكم الله خيرا وأكرمكم الله سبحانه وتعالى زمانك أستاذ سيدي خبروا بان العمل كولو توفيق راكي أكرمكم راشنم تا مدرسه خایما د علم خلی اداره خایما تعلیم پدې کې د قرآن کېږي اصلاح د هر یو مسلمان کېږي راشنم تا مدرسه خایما د علم خلی اداره خایما تعلیم پدې کې د قرآن کېږي اصلاح د هر یو مسلمان کېږي ډېر عظیم اداره ضرورت نوم تعلیم تربیه ضرورت کار خپورا هر شعبه کې کوي کوشش ډېر زیات په عقیده کې کوي دوی د قرآن پاک حلقې چلوي ډېرې عظیمې ادارې چلوي
چې تسلی پی د انسان کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي راشنن تا مدرسه خیمه د علم خلی اداره خیمه تعلیم پدې کې د قرآن کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي ناظره حفظ او تجوید ملګرو درسونه کیږي د توحید ملګرو نیټ او فیسبوک باندې خوريږي هر ځای نیټورک زمونږ ملاويږي هر ځای د علماء بیانونه خوري هر موضوع باندې درسونه خوري خدمت د دین په دغه شان کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي راشنن تا مدرسه خیمه د علم خلی اداره خیمه تعلیم پدې کې د قرآن کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي د شرک خلاف اوچت کړي आवाज دعوت د دین کوي په خولي انداز په باطل رد خپ حکمت کوي دوی کار د توحید د اشاعت کوي دوی رب دې قاری سیول اجرنا ورکی په اخرت دې ثوابنا ورکی د پاک الله په احسان کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي راشنن تا مدرسه خیمه د علم خلی اداره خیمه تعلیم پدې کې د قرآن کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي قاری ارشدان بیلی بهمت جاری پجون سات د خل دعوت راحت رسی په تکلیفونو پسی کوشش کوا د دین کارونو پسی دنن بچوي د سبا مشران جوړ بلدوی نشي اوچت عالمان خدمت د دین په جهان کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي راشنن تا مدرسه خیمه د علم خلی اداره خیمه تعلیم پدې کې د قرآن کیږي اصلاح د هر یو مسلمان کیږي